با نام یاد خدا، با عرض سلام حضور شما بینندگان عزیز، خیلی خوش آمدید به افلاین. امروز یک برنامه خیلی خاص داریم با 3 مهمان گرامی که 2 نفرشون اینجا هستن و 1 نفر دیگه بعدا به ما اضافه خواهد شد. موضوع ما ساخت و ساز بندها در افغانستان است که با کمک‌های مردمی صورت میگیره. از حضور 2 مهمان عزیز که به اینجا تشریف آوردن خیلی خوش آمدید به شما عرض میکنم. جناب آقای بیان و همچنین جناب آقای نعیمزی. خیلی خوشحالیم که در خدمت شما هستیم. از شما شروع کنیم. سلام علیکم، خدا داشته باشین و بعد صحبت ها رو ادامه میدیم. مننه. مختصر و پشتو بندیم درته و کلا میتونید در پشتو صحبت کنید، هیچ مشکلی نیست. مننه. که تاسو چې ویل زما نوم ذبیح الله نعیمزی ده او د افغانستان د پکتیکا ولایت اوسیدونکی یم چې په آلمان کې تقریبا 500 کالو نه اوسېږو، مسافر یو، د وطن نه لرې، په وجود دې چې د وطن نه لرې یو، هغه د وطن سره د مینې احساس بیا سړي سره نور هم زیات شي، وطن نه سړی لرې وي، نو په هغه احساس باندې دلته شریکه یو د افغانانو کلتوري اتحادیه جوړه کړې چې مختلف فعالیتونه پکې لرو، چې په سر کې د یو مسجد موجودیت هم ده او د هغه نه علاوه په افغانستان کې د ډېر وخت نه چون چې ټول هغه افغانان چې په خارج کې دي د وطندارانو سره چې په داخل د افغانستان کې مرستې په مختلفو قسمونو باندې مرستې کوي، نو موږ هغه خپل نوعیت د مرستو ته څه تغییر ورکړی ده چې هغه داسې یو شکل هم ورکړی چې نفع او ګټه یې دایمي وي خلکو ته، نو چې هغه تاسو اوس یادوري وکړه د بندونو سلسله مو شروع کړې ده چې په هغه کې مختلفو مناطقو کې موږ بندونه شروع کړو. زنده و سلامت شما آقای نعیمزی. آقای بیان، شما هم صحبت‌های ابتدایی خود داشته باشید تا بپردازیم به موضوعاتی که قرار امروز بحث کنیم. بسیار تشکر از چانسی که به ما مساعد کردید و خوش هستیم که با وطنهای خود و با انسانهای خیر ما آواز ما اگر برسه. این کاری که ما شروع کردیم در شهر کیل از طریق اتحادیه افغانو که در زیر اتحادیه مسجدان کار میکنه و کارهای دیگه هم است. یک کاری اتحادیه همین موضوع بندسازی است که در تاریخچه از اینطور است که اول در ولسوالی جاغوری ولایت غزنی چند نفر به نام آقای اخلاصی و چند دوسته از اولین بند هوا جور کردن. ما که از این مطلع شدیم در جایی که ما کار میکنیم، در اونجا یک همکار ما که ما یک جای کار میکنیم از غزنی است، که از یگان وقتی گپا را میزنیم کار شروع شد. باز که خبر شدیم، باز از طریق اتحادیه ما کمک‌ها را چالان کردیم و به ما میفرستادیم. اون کار پیش رفت تا بالاخره که آقای اخلاصی و همکارایشان با ما مشترک کوشش کردیم که در یک منطقه دیگه هم کار شروع شود. با این هدف که کار بسیار فراخ است، افغانستان یک کشور بسیار کلان است، دیگه این مردم باید سود یاد بگیره، مثل که یک وقت فرزند شاید 1000-2000 سال پیش یک کسی دفعه اول کاریز جور کرده، حال کل دیگه اون منطقه کاری سازی را داره. این موضوع بندان باید یک رواج پیدا کنه. باز با مشوره همه باز ولایت نگران را ما شروع کردیم. این در سال 2022 بود. اون وقت هم میخوایم بگیم که شروع کار شما از چه سالی بوده؟ حالا بندی که در جاغوری جور شده و بعد ادامه دادیم؟ والا اولین بند جاغوری بند پاتو بود. باز پسان او را به نام بند دیقان نامگذاری کردن. کمک‌های اولی ما اونجا میرفت. البته در مدیریت و کاری از ما رولی نداشتیم، صرف ما کمک‌های مالی جمعآوری میکردیم، میفرستادیم و از جای دیگه برشان کمک میرفت. باز وقتی که ما در ولایت ننگرهار کار شروع کردیم، دهی باز در مدیریت و ادارهش هم مسجد ابوبکر صدیق کیل داخل کار شد.
که آل یک تیمی در کابل است که در او 6-8 انجینر است و چند نفر هم مردم تجربه کار که یا دائم در اونجا در این کار مصروف هستند. همهشان کارشان به شکل صدقه است بدون معاش و کار ما هم تقریبا از همه ما به شکل صدقه است و هنوز از عاید خودم پول میریزیم و دیگه هم جمع‌آوری میکنیم. این تیم نینگرار دیگه از 2021 شروع شد، 22 شروع شد، آخر 21 شروع شد که تال در حدود 30 بند جا شده. 30 بند فقط در یک ولایت یا که در مجموع فعالیت نه، این 30 بند در نینگرار، وردک، غزنی غیر از جاغوری، غزنی دیگه بند و در پکتیا بنابراین بند روحانی با بسیار بند کلان است و فعلا بندی که از در سفیدکو از دریای سفیدکو سرچشمه میگیره آبش. هم بعد از بند درونتا دومین بند کلان نگرار میشه که زیر کار است. دیگه در این کار که دست انداختیم بسیار جرأت کردیم، در تشویش هم بودیم، فضل خدا نصفش شده، 13 متر بالا شده، یک 13 متر دیگهش مانده است. جناب آقای نعیمزاده، حضرتون از این کار چطور همین کار شروع شد؟ ما میفهمیم که افغانستان از نظر اقتصادی ضعیف است و این را میدانیم که حتی از نگاه دینی و مذهبی ما و شما این قضیه وجود داره که حب وطن از ایمان هست و شمایی که فعلا در اونجا زندگی نمیکنین، هیچ نیازی احساس نمیکنین، چطور این علاقمندی براتون به وجود آمد که این کار خیر را شروع بکنین؟ بسیار سوال اساسی و خوبی هست. دلیلم بود که تو یک چیز ما برای شما بگم که اگر یک وقت به پشتو گپ میزنین هیچ ملاحظه‌ای نیست، پشتو گپ میزنین شاید راحت‌تر باشین با زبان پشتو. من سوال در یا فارسی اگه پرسان میکنم به خاطر من پشتو خیلی خوب مشکل نداره. در من تشکر، ممنون. بسیار یک سوال بسیار خوب و مناسب بود. با خواهشم داشتم این سوال باید شود، چون که مفکوره از کجا پیدا شد، فکر از کجا آمد. ما چون که حاجی صاحب بیان پیشتر گفت که در اول در منطقه جاغوری غزنی برادرای ما اوجا کار شروع کرده بود. برادر عزیز ما و مخلص ما اخلاصی صاحب، خداوند توفیق بده مزید کار خیر تلاش داره. ما هم در می فکر بودیم که در مسجد بعضی وقت رو یک شنبه چون رخصتی است میشینیم با هم صحبت میکنیم. حاجی صاحب و برادر استاد حکیمیان و دیگر برادرایی که در شورا هستن در موضوع کمک هایی که پیشتر هم یادآوری کردم که هر افغان در خارج چند فامیل کمک میکنه، خداوند اجر بده همه افغانا را و همت بده دیگه هم، چون که در افغانستان حالت اقتصادی خوب نیست. ما در این مورد فکر میکردیم که حل مشکلات مردم در افغانستان نیست، حل فقر نیست، چون که ما اگر در سال یک دفعه کمک روان کنیم یک ماه را ما میتونیم به یک فامیل خوراک بافش بخریم. اگر 2 دفعه روان کنیم 2 ماه شد. همون ضرب مثل است که ماهی نتی ماهیگیری یاد بتین. شما در این قسمت کار زیربنایی دارین انجام. دقیقاً ما گفتیم که تا چی وقت ما این کار پیش ببریم، باید به یک کار دیگه شروع کنیم که عایدش همیشه باشه برشان. یک خواهمی هدف ما بود که عاید همیشه داشته باشه و دیگه کسی که پول ما را به دست میاره او احساس نکنه که پول کمک است. او را یک احساس بدیم که پولی است که به دست و به زحمت خود به دست آوردیم. ایش رقم ما میتونستیم میره این را به که تو یک پروژه را ما شروع کنیم که هم عامل منفعه باشه و هم مردم پول به دست بیاره، هم پول کمک های ما را به دست بیاره. به این خاطر در مورد آب، ذخیره کردن آب، چون که هر وقت همه صحبت ها میشد فلانی در خانه خود 50 متر چاه کشیده امسال آب نداره، 100 متر چاه کشیده آبش یک سال بعد نداره. این به این معنی که آب که سرچشمه آبی که زیر زمین است او پایین میره.
ما دیم موردن فکر میکنیم که باید پایین نرو بلکه بالا بیه یا اما چیزش محافظت شو اندازش. در این مورد باز همه بیادارا میخواستن که یک معلومات از طریقه های مختلف حاصل کنه که چی کارا کرده شود. دیگه به نظر ما امی بهترین کار بود که بهترین پروژه امی بود که ما بندهای برای آب بارانی که باران میشه یک ساعت بعد آب نیست و هم آبای بارانی که سیلابی میشه بعضی وقت ما شما میبینیم که غیر از ضرر که فایدهش اصلا فایده نداره، ضرر میرسانه، زمین ها را تخریب میکنه، خانه ها را تخریب میکنه. امی آبا ضایع نشه و ضررش هم نرسه بلکه از این ما استفاده بکنیم. من خواستم در قسمت از شما جناب آقای بیان بپرسم، چون آقای نعیمزاده هم به این قضیه اشاره کردن. چند وقت پیش یک مقاله در روزنامه هشت صبح نوشته شد و گفته شد که ایجاد از این بندها با توجه به اینکه حرفه‌ای صورت نمیگیره، مطالعه پشتش نیسته، باعث میشه که آبهای زیرزمینی آسیب ببینه و آنچه که آقای نعیمزاده میگه یکم متفاوت‌تر از اون چیزی که در روزنامه نوشته شده بود. ظاهراً بیشتر شما سعی میکنید آبهایی که از سیلاب هاست یا آب باران که به صورت یک دفعه‌ای قرار سرازیر شود و در بعضی موارد خب باعث تخریب هم شده، بیشتر هدف فکرم جمع‌آوری از اوناست. امیر خانم یک گپ هست، آیا پشت از این قضیه مطالعه هم هست یا بند فقط همین قسمی به کمک مردم ساخته میشه و مطالعات زیست محیطی درباره‌اش صورت نگرفته؟ این موضوع خوب سوال است. مهم است بسیار. کار ما که از در بندهای بسیار خرد است. بندهای بسیار خرد، هر بندی که ساخته میشه در منطقه ولسوال و والی و وزارت آباد در جریان گذاشته میشه. در افغانستان بندی که تا 10 متر ارتفاع داره او را آدم میتونه بدون اجازه بسازه. بندی که از 10 متر بالا شود باید اجازه وزارت آبیاری باشه، آب و برق. انجینری از وامیه و باز سایه آبگیر ساخت بند و عقب چیز مطالعه میکنه، باز اجازه میده. تا 10 متر مشکلی نداره، هر کس میتونه بند بسازه. باز دی کار همین 7-8 نفر انجینرایی که در افغانستان است وام میبینن و دی گروپی که ما هستیم 200-300 نفر دی فرزند کسای متخصصین هم هستن. مثلا دکتر صاحب زیرک هست، میرسلام زیرک که دکترا داره در رشته و در زراعت و می آب و فرزند در کابل انجینر صاحب کوچه است که در اینجا در رشته آب و بند ماستری خود گرفتن. همون بند غزنی را کارش در دستی از او بود، رهبریش و بندی را که ما ساختیم پارسال یا ساختن یا میبینن، وزارت زراعت هم میبینن و این چیزایش که مطالعه شد بعد از این کار شروع میشه و هدف ما دیگه در اون کار ما قدر دخیل هم نیستیم، چون ما وظیفه ما زیاد جمع‌آوری کمک ها و چیزاست. این کار زیاد مربوط بشه به تیمی که در اونجا کار میکنه. مگم چونی بنده خرد است، فرزندی بندهایی که فعلا جور میشه عوارض جانبی وقتی است که فرزند آب از ابر که میایه آخرش بحر است، در بحر میرسه. اینال فرزند در نقطه در وسط را اگر در یک جای یک بندی باشه که او ذخیره کنه یا یک جای باشه که او برای از او میرسه و در وسط آدم بند جور کنه که او قطع شوه، دیگه یک جنجال پیدا میشه. این را عوارض جانبی گفته میشه، باید مطالعه شود. این بندایی که حال جور میشه این فقط از سفیدکو سرچشمه میگیره و بعد از شاید یک 30-35 کیلومتر دریای کابل میره. در وسط هم قریایی که هست همه شکل دیگه خودم میشناسه و همه از یا بسیار خوش هستند که بنده جور شد، چون که او که سفیدکو میره سیده میره در دریای کابل. ای که بند جور شد برای از باز در وقتای استفاده میشه. در وقتی که باران میبره کس آب ضرورت نداره در روز را در او هفته بعد از او باز آب کار میشه. نه حالی که ذخیره شد پسان موضوعی استفاده میکنن. حالی در این بندهایی که جور میشه همون تجارای
خود منطقه فرضاً موضوع سمت همیشه تجاره جلال آباد به عهده گرفته، سیخ همیشه وا میپردازه. یک شرکت است به نام شرکت مومن، وارد کننده روغن و چیز است و بسیار کمک کردن، بسیار تجاره دیگه کمک میکنن. امیالی خیلی پس همه هزینه ها از کشور آلمان یا کشورهای اروپایی نمیره، بلکه خود مردم منطقه و تجار داخلی هم سهم میگیرن. امیدم آخر خصوصا که موضوع یک ذره به مردم معلوم شد، اما مردم منطقه که یک ذره فایده را دید، خبر شدن، حال تجارت کمک میکنن، مردم میان نشر میکنن. کسایی را ما دیدیم ریش سفیدایی که از جلال آباد آمده، هم سیل بند، هم صبح وقت آمده تا دیگر گفتم ما پول ندارم کار میکنم. کسایی هم بوده که باز پولم رایی کرده در اونجا. خب مقدار زیاد از اینجاست، خصوصا از این طرف فرانکفورت چند دکتر صاحب است، دکتر صاحب کمال، دکتر صاحب زمیری که از ولسوالی زازه افغانستان است، اینجا 30-40 سال میشه پرکتیس داره. او دکتر صاحب کمال یا این مریضای از آلمانا هر ماه 2-3 نفر حداقل از مریضای از یا به شماره اتحادیه پول میفرسته، ما هم باز شپندشاین برشان میفرستیم، چون که اتحادیه ما اینطور است که در وزارت دمی فینانسامت ثبت است، شپندشاین ما داده میتونه. دیگه کمک های از یا از بسیار کسای مختلف از انگلستان، حالی یگان سازمان افغان است، اتحادیه افغان که هم کمک میکنه از جای مختلف کمک. فرضاً امروز دیروز 400 یورو از انگلستان یک نفر فرستاد. خب بسیاری کمک راسن میفرستند در اونجا به انجینر صاحبای کابل در این پروژه و در جلال آباد میفرستند و یک تعداد که اینجا میخواین که مشپندشان به دست بیارن، باز با شماره اتحادیه افغان‌ها در کل میفرستند، باز ما از اینجا انتقال می‌کنیم. آقای نعیمزاده، در این قسمت یکم برای ما معلومات بدین که شما گفتین 33 بند ساخته شده، چگونه تشخیص داده میشه که در کجا بند ساخته شود؟ آیا یک مطالعات خاصی در این قسمت وجود داره یا بنا به درخواست یک ولسوالی یا مردم یک منطقه شما این کار میکنین، یا ای که هدفتان اینه که در هر ولایت چند تای ساخته شود؟ بر اساس چی مکانیزمی این کار رو انجام میدین؟ او دا تقریبا د سوال ټول اجزا باندې کار کیږي. په منطقو کې جایونه تشخیص کیږي چې دلته باران وسي، باراني اوبه د سیل په شکل باندې راځي او کلي اکثرا لاندې وي، نو هغه د سیلاب اوبو ته په نظر کې نیولی چې 3-4-5-6 بندونه ورته جوړ کړو واړه، چې اوبه د اول نه زیاتېږي دوم ته لاړ شي، درېیم کې ذخیره شي، څلورم کې، تر څو هلته اوبه ذخیره وي او کته د کلي کې چینې یا کاریزونه هغه اوبه راپورته شي. دغه یو هغه د اپشن ده. او دوم دا ده چې د منطقې خلک وو هغوی هم خواهش کوي، هغوی نه موږ عکسونه غواړو چې کوم ځای ده د منطقې چې معلومه شي. بیا زموږ تخنیکي ټیم لکه حاجي صاحب چې ورته اشاره وکړه، هلته انجینر صاحبان دي، هغوی ته دا معلومات هغوی سره شریکوو. د هغوی طرف نه موږ ته بیا اوکې راځي چې او صحیح ده، دغه ځای منطقه مناسبه ده، دلته باید هغه جوړ شي. نور څه شرایط دا هم دي، اوس هم نوي تازه شرایط دا هم ورسره پیشنهاد کړي دي چې د منطقې خلک باید خپل هم یو علاقمندي ولري، د دوی په دې کار کې علاقمندي وي چې هغه لکه اوس چې حاجي صاحب ورته اشاره وکړه، داسې خلک هم وي چې وایي چې زه رایګان یا مفت بې پیسو کار کوم. دا موږ ته یو انرژي راکوي چې رښتیا دا خلک هم دغه د کار په اهمیت باندې پوهېږي او هم د موږ د مالي فشار راکموي. یو مثال یې په روحاني بابا پکتیا کې ده چې په پکتیا کې د منطقې خلکو تقریبا د ورځې 80 نفر 50 نفر دوی اشر کوي او تنه هغه تخنیکي کسان لکه مستري د دیوال سیمټو وهلو یا د تراکتور کرایه، د سیمټو کرایه، د تیږو انتقال، د شګې انتقال، دا بې پیسو نه کېږي، دا موږ په پیسو باندې پوره کړي دي. او نور
کوم چې فزیکي کار ده زیات هغه خلکو کومک کړی دی اشر ګټه د دې بیا دا موږ ته راغلې چې هغه بند چې په روحاني بابا منطقه کې جوړ شوی د پکتیا کې هغه د $200,000 یا €200,000 نه پورته مصارف درلودل لیکن موږ هغه په €50,000 باندې تکمیل کړی ولې چې 80 نفره کاري قوه مفته موږ ته راغسوې ده نو دا ټول موضوعات شته د خلکو علاقمندي د جې موقعیت باید همداسې وي چې استفاده ترېنه وشي هم د سیلاب د ازرارو مخنیوی وشي او هم د مځکې لاندې اوبه تخزین سي او راوچتې سي د خلکو چینې او کویانو کې باید اوبه راجګې سي چې هغه نتیجه موږ لیدلې ده چې په تور هغه کې ځینو منطقو کې 50 متره لاندې اوبه وې اوس 50 مترو ته راغلي 2-3 کالو په وخت کې دا اوبه د 50 نه 60 مترو 50 مترو ته نیم ارتفاع وسو دی اوبه چې دا د محیط زیست ته تاسو اشاره وکړه فکر کوم چې موږ خو متخصصین نه یو په دې مورد کې موږ ته ظاهرا دا د محیط زیست ګټه ښکارېږي او دوم ګټه په دې کې ده چې د باراني اوبه خو افغانستان غرنی ملک ته 1 ساعت بعد اوبه نشته 1 ساعت کې مکمل اوبه ځي یو جې ته ځان رسوي نو د دې بندو په ذریعه باندې د اوبو حرکت موږ ارامه کړو اوس په ځای د دې چې په یو منطقه کې باراني اوبه یا د واورې اوبه 2 میاشتې بتلې اوس 9 میاشتې اوبه یې پکې او 9 میاشتې د اوبو جریان په هغه کې موجود وي ځکه نه تنها موږ بندونه جوړ کړي د هر بند شاته 50-60 ریګ بندونه دي چې هغه ریګ بندونه هم د فلټر کار کوي هم اوبه جذبېږي او هم د اوبو حرکت اوږدوي او اراموي نو دا ټول هغه شیان دي چې زموږ په ظاهره موږ ته ګټور ښکارېږي او د خلک داسې و چې زموږ خپله کلي کې موږ 3 دانې جوړ کړل یو 200 جریبه مځکه د زموږ پلارنۍ چې په للمې هم کرله للمې په فارسي پښتو کې دواړه ورته للمې وایي 40 کاله انقلاب کې موږ نه ده کرلې یو غنم هم حاصل موږ نه ده کړی هغه للمې مځکه موږ د دې بندونو په ذریعه باندې اوس زراعتي مځکه ترې جوړه سوله همدومره مځکه ده که هغه وکرل سي نو نیم کلي ته سبزي پوره کېږي یا سبزي یا د حیواني سبزي هم ورته پوره کېږي این موضوع بسیار جالب بود که در این کار که ما شروع شد ملا صاحب ذبیح‌الله نعمزی صاحب یا گفتن که در قریب ما یک جای داریم باز گفتیم سیستی اونجا هم شروع میگیم گفت نه ایره ما فامیلی خود ما میزنیم باز یا فکر میکنم در 12,000 یورو مصرف شد و بند جور کردن حدود 200 جریب زمینی که اصلا ارزش فی جریب 200-300 یورو را نداشت حال او دشت به زمین آبی که هر جریب شاید 4-5,000 یورو قیمت داشته باشه ضرب 200 جریب شود به $1,000,000 قیمت داره به قیمت 10-12,000 یورو زمین جور شد حالا او همسایه و مردم دور بر که این بند یاره دیدن وام شروع کردن حالا تقریبا چند بند دیگه چون بند بجور شد 5-6 بند دیگه جور شد مردم جور کردن جناب آقای بیان در این خصوصا اگر برای ما بگوین که همین 33 بند 30 بند که سالا جور شده بیشتر در کدام ولایت هست چند تا ولایت رو در بر میگیره این ولایت غزنی نزدیک شهر غزنی او بندای جاغوری خواهد است که در زیر مدیریتش ما رول داشتیم در غزنی نزدیک شهر غزنی در وردک در پکتیا و بسیارش در نگرار اصلا هدف ما است که ما در یک جای زیاد بند جور نکنیم هدف است که چیز رواج پیدا کنه مثل کاریزا بیشتر اشاره کردیم که رواج پیدا کرد این باید زود رواج پیدا کنه ما همراه اخلاصی صاحبشان هم همین پلان بود که این باید در جای مختلف جور شود این هر جای که یک بند جور کردیم مردم که فایده از این دید و اون مردم منطقه خود این بنده کار میکنن فرزنمیال فعلا دمی بندایی که بند فعلی 25 نفر کارگر مصروف هست هر روز این 25 نفر هم نیست که دوامدار
یک هفته دو هفته بعد تبدیل میشه، باز 25 دیگه میشه، باز تبدیل میشه 25 دیگه میشه. هر نفر روزانه 300 افغانی به دست میاره، نان خودشان تهیه میکنن و هفته یک روز هم روزهای پنجشنبه بدون معاش کار میکنن. این دیگه یاد میگیرن. باز بند بعدی را ما کوشش میکنیم که در یک جای دیگه باشه، یک ولسوالی دیگه، فرزند انگرار یا جای دیگه که مردم این برای از که وقتم خیلی کم است، وقت ما کم، دوست ما اشاره میکنه خیلی کوتاه اگر به 2-3 سوال دیگه که باقی مانده اگر جواب بدیم. در همه کشورها یک بوروکراسی وجود داره. در همه آلمان ما میبینیم که یک کار اگر قرار باشه پاسخ بسیار طول میکشه. شما کار را از حکومت قبلی شروع کردین و حالی هم در حکومت جدیدی که است. آیا مشکلاتی از این ناحیه هم با وجود میاد که ممانعت هایی باشه، رشوه گیری هایی باشه که کار شما را با سختگی روبرو کنه آقای نعیمزی؟ یو ښه خبره د موږ د تشویق او د ترغیب خبره همدغه ده چې اوسنی حکومت کې یو ښه خبر ده چې دوی په دې کار کې مزاحمت نه کوي، بلکې تشویقوي، بلکې د دوی خپله کسان موږ سره لګیا دي. یعنې د اوسني دولت مامورین چې مثلا انجینر صاحب صلاح الدین ده چې اوس حاضره وظیفه لري، ښه غټه وظیفه لري، د پکتیا د بند مسؤلیت مکمل ده په غاړه اخیستی ده. نه تنها چې ممانعت کوي، بلکې هغه مسؤلیت انجینر صاحب صلاح الدین زموږ سره په ګروپ کې هم ده، او مسؤلیت د دې تخنیکي ټیم کې هم دی شامل ده. د پکتیا او د پکتیکا د بندونو مسؤلیت ده په غاړه اخیستی، خپله ځي په خپل موټر کې مواد وړي او د قومندانۍ سره، د امنیه قومندانۍ، د والي سره، د ټولو سره مشکلات دی خپله حل کوي. نو دا مشکلات اوس نشته. پخوا خو یو دوه مشکلات وو په پخواني حکومت کې. یو دغه منطقو کې، زموږ په منطقو کې جنګي منطقې ولې امنیت نه و، دوم دغه بې امنیتي بیا نور بدې هغه هم لري، اغېزې هم لري. هلته رشوتونه او دا شیان هم بیا زیاتېږي د جنګ له وجې چې نو هغه مزاحمتونه اوس حاضره نشته. خیلی عالی. جناب آقای پیمان، سوال آخر بر ما اگر بفرمایید که انتظارات شما از افرادی که در کشورهای مختلف زندگی میکنن حداقل نان خود تامین کردن میتونن؟ و همون هم که پیشتر آقای نعیمزی اشاره کردن، گفتن که ما از اینجا کمک میکنیم که کار زیربنایی در افغانستان انجام شود. حالا توقع شما از کسایی که در کشورهای غربی اروپایی هستند در قسمت چیه؟ ولی ما شما کلی ما مسافر هستیم، هر چقدر که خوشم باشیم بازم یک نوع ارمان دل ما هست دیگه. لذت هم بردیم از زندگی و ارمان هم بود. اینمی هم یک جای بسیار خوشی است که اگر کسی بخواهد به دادن صدقه به کار خیر دل خود خوش کنه. ما خودی خوش هستیم، خوش میشیم. دیگه کار بسیار، یعنی برای صدقه بسیار خوب کار است. اگر دیگه یک لذت یا خوشی عجیبی است. کسایی که بخواهد که صدقه کنه امون میتونه راسن پروژه بند کمک کنه یا از طریق اتحادیه افغانا بفرستش بندشین هم بگیره. کشور نه تنها افغانستان، خدا کنه که این کار اما در کل دنیا فراخ شود تا کشورهای دیگه برسد، در افریقا بره. این بسیار یک کار با قیمت کم و ریترن یا رندیت بسیار بالا، یعنی با فایده بسیار. یک بند، کاسه بند، 1 متر مکعب کاسه بند جور کردن، دمی 30 بند از 10 سنت الا 50 سنت تمام شده. خب 1 متر مکعب این بندا باز 50 سال 100 سال عمر داره یا زیادتر. 10 سنت الا 50 سنت 1 متر مکعب ذخیره او جور میشه. 1 متر مکعب مانای 4 کیلو سبزی است، فرزند رومی و پالک و چیزا. اگر گندم و جواری و لوبیا بکاری تقریبا 1 کیلو با 1 متر مکعب 1 کیلو چیزی خشک میشه، دانه خشک. این به سالا، یعنی
در چند سنت یک متر مکعب آب جمع میشه به او قدر کار میشه. فعلا مردم اطراف خود ما شما از افغانستان خود آمدیم ده اینجا، اینال مردم اطراف از اونجا میرن در شهرها، از شهر مینی طرفا ای که در اونجا هوا استاد شود، ای پول هم برای ازوا روزمزدوری هم میشه، هم استاد میشه، سرسبزی هم میشه. روز میگه که کل افغانستان سرسبز شود، کل دشتا سرسبز شود. آب افغانستان اونقدر است که ظرفیت زیر داره که کشور تقریبا کل سرسبز شود. ضرورت به این نیست که آدم مسافر شود. دیگه یک کار بسیار خوبی است. امید ماست که همه ما شما دست به دست این کار پیش کار زنده و سلامت باشه. از قدیم گفتم بابا قطره از قدیم گفتم قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا شود. این در هر دو قضیه صادق هست. همین که همون آبهایی که فعلا هدر میره اگر جمع شود با از او کارهای خیلی بزرگ میشه، و هم در این قسمت صادق هست که اگر شما با 1 یورو یا 1 سنت که 40 سنت 50 سنت که کمک میکنین، همین پول اگر از تعداد زیاد جمع شود میتونه یک مشکل رو حل کنه. پس این رو مصرف خود میگیم که اگر میخواین که صدقه جاریه داشته باشین در این راه همکاری کنین. سپاسگزار، اوقات خوش. کانال یوتیوب ما رو هم دنبال کنین. وقت خوش.